دا قرآن هغه کتاب دی چې د دې د لاسه الله سبحانه وتعالی ډېر قومونه اوچت کړي دي، الله ورله عزت ورکړی. د دې قرآن د لاسه الله سبحانه وتعالی ډېر قومونه اوچت کړي دي، عزت یې ورله ورکړی. حدیث کې راځي د عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت دی او په صحیح مسلم کې شته ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين. الله دې قرآن د لاسه ډېر قومونه اوچت کړي دي او عزتونه یې ورله ورکړي. ډېر قومونه الله دې قرآن د لاسه اوچت کړي او عزت یې ورله ورکړی، او ډېر قومونه الله دې قرآن د لاسه ذلیله کړي دي، عزت یې ورله دا ورکړی دی چې دنیا کې ښایسته ژوند او په آخرت کې ښایسته ژوند. خو دې کې مراد هغه خلک دي چې صرف قرآن ویلی نه وي بلکې په قرآن باندې عمل، دا اهمه خبره ده. یعنې قاریان خو ډېر دي، قاریان ډېر دي، خو هغه قاریان چې هغه بعمله قاریان یې هغه لږ دي. قرآن ویل یادول صرف دا مقصد نه دی، قرآن ویل یادول او په هغې باندې عمل کول او هغه خلکو ته بیانول، دې ځکه مراد دغه خلک دي چې الله ورله عزت ورکوي. ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما، الله دې قرآن د لاسه ډېر قومونه اوچت کړي، ويضع به آخرین، الله ډېر ذلیله کړي. چا چې مخ اړولی دی د قرآن نه رب العالمین تباه و برباد کړی دی، د ذلت ژوند یې ورله ورکړی دی. والله العظیم د ذلت ژوند دی. موږ ډېر خلک پېژنو کروړپتیان لکپتیان دي، قرآن سره تعلق نشته، سپېره ژوند دی، بې برکته ژوند دی، مصیبتونه غمونه خوشحالیان یې په ژوند کې نشته. ولې؟ ځکه چې قرآن یې پرېښودی. الله په قرآن کې څه وایي؟ ومن اعرض عن ذکري، چا چې مخ واړو د الله د کلام نه، د الله د یادولو نه، د قرآن نه مخ واړو، څه چل به کېږي؟ فإن له معیشة ضنکا، الله وایي موږ به په دنیا کې چې کوم ژوند ورکوو دا به د غمونو او تنګ ژوند به وي، بے برکت ژوند به. دا خو صرف په دنیا کې، په آخرت کې به صحیح. ونحشره یوم القیامة اعما، او قیامت پر ورځ الله وایي موږ به ړوند راپاڅوو. دی به څه وایي؟ قال رب لم حشرتني اعما وقد كنت بصيرا. یا الله زه دې ولې ړوند راپاڅولم؟ په دنیا کې خو زما سترګو کار کو، نو ولې زړون یم؟ جواب قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. الله وی درغلی و تا ته زما آیتونه، تا هغه آیتونه یې هېر کړي، قرآن دې پرېښودی، نن موږ هم هېر کړی. نو دا قرآن د عزت سبب دی، دا مضبوط راونیسئ. الله سبحانه وتعالی به تاسو له عزتونه درکړي په دنیا کې او په آخرت کې. او د دې قرآن نه مخ مه اړوئ، د دې قرآن سره جفا مه کوئ، د دې قرآن سره بې وفایي مه کوئ، دا به د ذلت سبب وګرځي. هغه قومونه کوم چې قرآن پرېښودی الله سبحانه وتعالی تباه و برباد کړي. الله سبحانه وتعالی دې قرآن د لاسه موږ ته عزت نصیب کړي.